دی کې مهمه خبره دا ده چې تاسو په کوم ځای کې کار کوئ او کوم دی نه تاسو پیسې ګټلی شئ. یو خو موضوع دغه ده چې دغه برخه کې دا گیمونه چې دي دا گیمونه چې هر یو ډاونلوډ کړي او بیا دې کې کار کوي خو دې هم تاسو ته ګټه راځي. ګوره زه پکې ډېر کار هم نه کوم، اوس نوی ما شروع کړی دا. وګوره تقریبا 28 الماس یا ډایمنډ ما دې کې ګټلی دي یا ترلاسه کړی مې دي. او چې کله دا مثال هر څومره ډیر شي بیا دا آخر د سیزن کې دا پیسو ته وړي، همدغه پیسې بیا سړی کیش کولی شي یا راباسلی شي. اوس به کار چیرته کې مهمه خبره دا ده، دغلته به تاسو راشي دی پلی ګراوند برخې ته. پلی ګراوند باندې به داسې کلیک واخلئ. پلی ګراوند کې اول او مهمه خبره دغه ده چې تاسو به راشي دغه مینی کارډس ته، د مینی کارډ باندې به کلیک واخلئ. او دلته ګوره مینی کارډ کې دغه کارډونه دي دا ټول ما اخستی دي، نو تاسو به هم په هر یو کارډ باندې داسې کلیک کوئ خو دا فری نه شي اخیستلی. دې کې یو کارت چې دی فری دی، نور ټول چې دی دا په بیرته په دې ډایمنډ باندې اخیستل کیږي. ته د لاندې برخه کې به په دې ګو اهیډ باندې کلیک واخلئ، نو تاسو سره به څه شي دغه کارت به واخیستلی شي. د کارت اخیستلو طریقه ده، دا کارډونه به ټول واخلئ. د دې کارډونو څه فایده وي؟ د دې کارډونو فایده دا ده که بیا ته هر ورځ په هم سټر کمبټ کې کار کوې که نه کې، دغه ډایمنډ یا د الماس چې دي دا به اتومات تاسو ته اضافه کیږي. دا اوله طریقه شو په دې کې هم تاسو کار کولای شئ. دویمه طریقه دا ده چې تاسو برازی بیا هم د پلی ګراوند برخه ته، پلی ګراوند باندې به داسې کلیک اخلي. دغلته به راشي دې برخه کې مینی ګیمز ته، دې کې دغه دوه ګیمونه دي چې دا به تاسو هر ورځ وکړئ. یو دغه ګیم دی او بل دغه ګیم دی. دا دویم ګیم ډیر اسانه دی، هر څوک یې کولای شي. او دغه اول ګیم چې دی دا لږ ذهني دی، نو دا گیم به هم تاسو پلی کوئ. ګوري کله چې تاسو دغه گیم پلی کې دغه اول گیم هر ورځ تاسو ته یو الماس یا یو ډایمنډ راځي. او دغه گیم کې چې څومره کار کوئ دغه مطابق تاسو ته راځي ډایمنډ راځي. زه د مثال په ډول لازم دغه اول گیم چې هر ورځ به یو ځلی وشي دې باندې داسې کلیک اخلم او دا گیم ګوره دغسې پلی کیږي. ښه پلی باندې به داسې کلیک واخلئ. لاندې دلته کې دغه کلی چې ده دا کلی به تاسو له دغې برخې نه داسې پاس کې یخوا ته وباسئ تر څو چې دا کلی تاسو سره جمع شي. نو دلته چې تاسو سره څومره ډېرې کلیګانې جمع کیږي د همغې مطابق تاسو ته ډایمنډ درکوي. بیا همدغه ډایمنډ چې دي بیا دا په پیسو باندې بدلیږي. نو دا دویمه طریقه شو په دې کې هم تاسو کار کولای شئ. دریم کوم ځینې پیسې ګټلی شئ. زه راځم درېیمه طریقه هم درته ښیمه، بیرته راځم دلته. درېیمه خبره دا ده چې دا وګوره زما سره د دې دغه شکل چې دی یا دا کارتون چې دی دا په دې ډول باندې دی. نو تاسو د دې دغه کالی یا لباس چې دی نو دا به هم تاسو کوشش کوئ چې له دغې برخې نه ځان لپاره نوي نوي واخلئ. دې سره ستاسو لیول جګیږي او بیا دغه لیول مطابق ګوره دلته ما سره شته دی د دې لیول مطابق دام بیا چې ستاسو سره څومره ډیر وي یا دغه ټول لباسونه چې تاسو اخیستي وي دام تاسو ته ګټه درکوي. بل که چیرې دغلته تاسو ګورئ دغه سی آل باندې کلیک واخلئ. سی آل برخه کې ګوره دغه هغه شیان دي چې مونږ په تیر سیزن کې اخیستي دي. دا چې تاسو څومره کار کوئ دغه کارډونه تاسو سره خوشې کیږي. دا کارډونه به تاسو ټول اخلئ، همدغه کارډ به تاسو ته پیسې ګټي. دا بله طریقه شوه. نو دلته په دې سیستم کې په مختلفو طریقو باندې پیسې ګټل کیږي. بله د ټولو نه آسانه خبره چې تاسو هر ورځ به دغه کار وکړئ. کله چې ګیم ته ننوتئ تاسو به راځئ د ارن برخه ته. ارن برخه باندې به کلیک اخلئ. ارن کې ما تاسو ته وویل چې دې کې به تاسو هر ورځ کوشش کوئ دغه دوه ویډیوګانې وګورئ. کله چې زه دغلته راشم دا ګوره دې کې دا دوه ویډیوګانې کتل کیږي او دغه هر یوه ویډیو چې ده نو دا ګوري تاسو ته ګټه درکوي. دغه اوله کې وګوره اوله ویډیو مونږ ته لس ډایمنډ راکوي، دویمه چې ده یو ډایمنډ راکوي. نو دې باندې به تاسو داسې کلیک واخلئ او دلته به واچ ویډیو باندې کلیک واخلئ. تاسو به بوزي یوټیوب ته. کله چې یوټیوب ته تاسو بوزي نو دا ویډیو به تاسو یو حده پورې وګورئ او د دې ځینه به داسې لا مکمله داسې وګورئ. ویډیو چې وکتله بیا دې نه بهر شئ. چې ویډیو مو کتله یو ساعت دوه ساعت وروسته به تاسو راشئ او دغه د چک نخه به فعاله شوی وي. د چک باندې به کلیک واخلئ.
نو دلته به تاسو ته دغه ویډیو نه لس ډایمنډ راشي چې ډیره ښه ګټه ورکوي. لس ډایمنډ یا لس الماس نورو ځایونو نه ګټل ډیر سخت وي. بل وګورئ دا یو ویډیو چې دا ما نن تیار کتلې دا ټیک مارک شوی دی دغه ځای کې. دا ټیک مارک تاسو ګورئ نو زه که دلته اوس راشم دې باندې نسې کلیک واخلم واچ ویډیو باندې کلیک واخلم. نو دلته وګورئ د نن ورځې ویډیو ما یوه کتلې وه، دویم هم دلته کتلی شم. دا ګوره ما تیار لایک کړې وه. نو دا هم تاسو ته یو الماس یو ډایمنډ درکوي. بل دا هامستر کومبټ چې دی فیسبوک یې همداسې انسټاګرام یې ټیلیګرام یې لاندې که چیرې تاسو راشئ ټویټر یې او همداسې دا نور ځایان دی هر یو باندې به تاسو کلیک اخلئ او هغه به جوین کوئ. کله چې جوین کړئ یا فالو یې کړئ په هغې هم تاسو ته ګټه درکوي. خو دا آپشن چې دی دا صرف یو ځل لپاره دی، بار بار دې ته ضرورت نشته. یو ځل دې جوین کړئ یو الماس درکوي درته. بل دلته وګوره په دې کې که چیرې تاسو نفر را دعوت کړئ درې نفرو باندې درې الماسه درکوي، په اووه نفرو باندې اته الماسه درکوي یا ډایمنډ، او په لس نفرو دولس. همداسې که چیرې پنځه دېرش نفر تاسو دې ته را دعوت کړئ نو تاسو ته پنځه دېرش الماس درکوي. بل وګورئ دې کې ډېرې خبرې دي، تاسو چې دې کې رو رو کار کوئ نو مکمل هر څه به دې کې زده کړئ. د کومې برخې نه به تاسو پیسې وباسئ؟ دغه مابین ایر ډراپ نه، یا دا کوم چې دا سکه یا دا کوین دی، دې ایر ډراپ باندې چې کله تاسو کلیک واخلئ نو وګورئ ما په تیر سیزن کې ماشاءالله تقریبا $250 کار کړیو، او د دې $250 نه $30 چې دی کمپنۍ کمیشن اخلي. یا دا چې دی ویسټ شوي دي دا ماته نه راکوي، او ماته به په دې سیزن کې $225 راکوي. نو تاسو هم کوشش وکړئ دې سیزن کې کار وکړئ نو تاسو ته به انشاءالله ډیره ښه ګټه درکړي. دې کې نور ډېرې کیسې شته دی نو دا اپډیټ کیږي، دې باندې کار روان دی. دا ډېر غټ پروجیکټ دی نو تاسو چې هره ورځ دې کې کار کوئ نو تاسو ته به انشاءالله ګټه راځي. د دې تر اوسه سټارټ هم نه دی شوی، سبا نه به دا سټارټ کیږي. بیا چې دغه برخه کې دغه ټپ یا دا سکرین تاسو ټچ کوئ د دې نه به هم تاسو ته ګټه راځي.